السلام علیکم. نن زموږ د انګلیش لینګویج کلاس پیلنی لیکچر دی. څنګه ما تاسو ته ویلو چې انشاءالله موږ به دوه سبجیکټ چې کوم دی دا به سټارټ کوو. پیلنی سبجیکټ چې کوم دی هغه موږ به سټارټ کړو انشاءالله اکاونټینګ، او دویم سبجیکټ چې کوم دی دا به وي د انګلیش لینګویج کلاسز. ټیک ده؟ نو په انګلیش لینګویج کې موږ چې دی فرست اف آل چې کوم دی موږ به څه سټډي کوو؟ موږ به سټډي کوو پارټس اف سپیچ. څنګه پښتو کې موږ وایو کنه چې مثلا موږ پښتو کې څه الفاظ یوز کوو چې خبرې کوو، صحیح ده؟ نو هغه الفاظو کې فار ایگزامپل موږ دا سی وایو چې احمد څنګه دی، احمد څه شو، علي څه شو، ته څه کار کې، ته چېرته تللی وې. ټیک ده؟ نو همدارنګې همدا سیم چې کوم دی دا په انګلیش کې دا الفاظ یوز کیږي، صحیح ده؟ فار ایگزامپل احمد چې دی دا څه شی دی؟ احمد چې دی دا اسم دی. نو په انګلیش کې دی ته موږ څه وایو؟ ناون ورته وایو. ټیک ده؟ که زه وایم چې هغه څه شو، نو دا لفظ هغه چې کوم دی دا څه شی دی؟ دا پروناون دی. که زه وایم فار ایگزامپل چې عثمان ډېر ښه هلک دی، نو دا ډېر ښه چې کوم دی دا څه شی دی؟ دا ایډجکټیو دی. ټیک ده؟ نو په پارټس آف سپیچ کې چې دی موږ به چې دی دا ټول چې دی کوم سټډي کوو، ناون، پروناون، ایډجکټیو، ورب، ایډورب، پریپوزیشن، ټیک شو، انټرجکشن. نو انشاءالله سټپ بای سټپ به موږ راځو او دا به لیکچر به پیلو انشاءالله. نو پارټس آف سپیچ څه ته وایي؟ ټیک ده؟ پارټس آف سپیچ، پارټس مینز اجزا، پارټس مینز اجزا، حصے. پارټس مینز اجزا یا حصے. او سپیچ مینز بیان. چې کله موږ بیان کوو، کله موږ خبرې کوو، صحیح ده؟ نو په هغې کې موږ څه پارټس، څه جزونه استعمالو، هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ پارټس آف سپیچ وایو. ټیک ده؟ Parts of speech definitions are as the words are divided into different kinds or classes called parts of speech. الفاظ چې کوم دی دا تقسیم شوي دي په مختلف کلاسونو کې یا په مختلف قسمونو کې. نو هغې قسمونو ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ وایو پارټس آف سپیچ ورته وایو. ټیک ده؟ په پارټس آف سپیچ کې پیلنی پارټس چې موږ سره کوم راځي هغه څه شی دی؟ هغه چې دی ناون دی. هغه ناون دی او ناون ته موږ څه وایو؟ ناون ته موږ په اردو کې وایو اسم. صحیح ده؟ ناون، اسم. مثلا زه وایم علي څه شی دی؟ دا اسم دی، ناون دی. مارکر څه شی دی؟ دا اسم دی، ناون دی. فین څه شی دی؟ دا اسم دی، ناون دی. ټیک ده؟ لاهور، کراچي، پېښور دا ټول څه دي؟ دا اسم دي. صحیح ده؟ فار ایگزامپل زه وایم ډور، وینډو، صحیح ده؟ دروازه، کړکۍ دا ټول څه دي؟ دا اسم دي. ټیک شوه؟ نو ناون ډیفینیشن څنګه دی په انګلیش کې؟ ناون ډیفینیشن څه داسې دی؟ ناون از د نیم آف ا پرسن، پلیس اور thing. Noun is the name of a person, place or thing. Noun څه شی دی؟ Noun is the name of a person, place or thing. نوم چې کوم دی دا د یو کس هم کېدی شي، پرسن. ټیک ده؟ فار ایگزامپل علي، عثمان دا ټول څه دي؟ دا اسم دي. ٹھیک شو؟ دا د یو پلیس کسی جگہ بھی کبھی ہو سکتا ہے، صحیح ده؟ د یو ځای لاهور، پېښور، پنډي. ټیک شو؟ نو دا ټول څه دي؟ دا پلیسز دي. او نوم چې دی د یو شیز هم کېدلی شي. ټیک ده؟ یو آبجیکټ فار ایگزامپل مارکر شو، وایټ بورډ شو، دروازه شوه، موبایل شو. نو دا ټول څه شي دي؟ دا تھنګس کې راځي. ټیک ده؟ نو موږ څه ویلې چې ناون از د نیم آف ا پرسن، پلیس اور تھنګ. فار ایگزامپل پرسن علي، عثمان دا څه شی دي؟ دا چې دی دا پرسن دی. ټیک شو؟ پلیس لاهور، پېښور. تھنګ پن، پنسل، ډور دا ټول څه شي دي؟ دا things دي. ټیک شو؟ نو دا و د ناون ډیفینیشن. صحیح ده؟ او یو بل ډیفینیشن هم کېدی شي موږ سره
د noun چې هغه کوم دی هغه دا دی چې noun can be the name of any object. Noun can be the name of any object. هر هغه object چې هغه exist دی چې هغه په دې دنیا کې exist دی شته دی صحیح ده چې هغه موږ ټچ کولی شو یا ټیسټ کولی شو یا سمیل کولی شو نو هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ هم څه ورته ویلی شو هغې ته موږ هم ناون ویلی شو هغه یو سپیسیفیک نوم لري صحیح ده نو دې وجې نه موږ دا وی second definition کې چې noun can be the name of any object that is created whether that is created by Allah Jalla Shanhu or that is created by a human being that has a name. نو کوم یو object چې په دې دنیا کې شته دی exist دی صحیح ده نو هر object چې دی څه لري یو نوم لري نو هر یو object چې وي نو د هغې به څه وي د هغې به یو نوم به وي ټیک شو نو دا موږ سره پهلنی لیکچر په پارټس آف سپیچ کې چې ریلیټډ د څه ریلیټډ د ناون چې ناون څه شی دی نو ناون موږ چې د ډیفینیشنز وکړه په دې موږ ایکسپلینیشن وکړو نو انشاءالله تاسو به دا ډېر زر زده کوئ انشاءالله تاسو دا ویډیو وګورئ تھینک یو